د دې وظیفې کوونکي که چېرته د دشمنانو په منځ کې ګیر هم شي، لیکن بیا هم الله جل شانه به د هغوی د شر نه محفوظ ساتي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زمارونو او خویندو، د نن سبا دور داسې دی چې د چا دوست او دشمن نه دی معلوم. دشمنان د انسان ډیر زیات دي. بعضې کسان د سپینې جامې دشمن وي، یعنی په ظاهره باندې تا ته ښه دوست چې دی هغه ښکارېږي، لیکن پښتانه وایي هغه زما د لستوڼي مار دی. په خپل غېږ کې ځان سره پالم، لیکن کله په ما باندې وس بر شو بس رالټک راکوي او ما ختموي. نو دشمنان د انسان ډیر زیات دي. کله کله معاشرې کې انسان په ترقۍ باندې رواني، ترقي کوي، الله په هغه باندې رحم وکړي، یا ورته مال دولت ورکړي، یا ورته حسن جمال ورکړي، یا ورته بل څه عزت او یا ورته چې کوم دی عهده میلو شي. د دې انسان دشمنان بیا ډیر زیات دي او قسم قسم حربې کوي چې موږ د خپل مرد مخالف په څه نه څه طریقې سره ختم کو. لیکن نن د سورې قریش وظیفه داسې مبارک وظیفه درته هم که دا وظیفه تاسو پابندۍ سره کوئ، نو انشاءالله چې د دې وظیفې په برکت باندې به رب العالمین تاسو د تمام دشمنانو نه محفوظ ساتي او تمام دشمنان هغه به ستاسو په وړاندې ذلیل او خوار وي. تر دې پورې که یو انسان دا وظیفه پابندۍ سره کوي، روزانه کوي، نو هغه د شریر نه شریر، یعنی د سخت نه سخت دشمن چې هم وي کنه، د هغه نه به رب العالمین محفوظ ساتي. نن سبا د ادبار زمانه بالکل ختمه شوې ده. د خپل د پردي د یار دوست او دشمن هیڅ څه پته نه لګي، لیکن هر یو کس ته پکار دی چې دا وظیفه لازماً په پابندۍ سره کوي. نو چې کم دوستانی خاص هم د دې دوستان دي، لیکن کم چې د پټې جامې دشمن دی او د سپینې جامې دشمن دی، نو د هغو نه به رب العالمین تر د همیشه لپاره محفوظ ساتي. دومره پاورفول او زبردسته وظیفه ده. راځئ د وظیفې کولو طریقه درته ښیم. ډېره زیاته اسانه طریقې ده. یو خبره په دې کې یاد ساتئ چې د دې وظیفې سړي به 5 واړه وخته لمونځ په پابندۍ سره کوئ. او دا وظیفه به کم ټیم کوئ؟ نو که چاته د ماښام په ټیم کې اساني، د ماښام ټیم کې دوکي، دا د فرصت پورې ده ښه. او که چېرته کې د ماسخوتن په ټیم کې وزګاري، خصوصا هر سړی دغو کې ماسخوتن په ټیم کې وزګاري، نو که ماسخوتن مانځه نه پس وزګاري، ماسخوتن مانځه نه پس هم کولی شي، دې کې څه خبره نشته. خو لیکن د شپې په دې دغو کې به کې وختونو کې د دې وظیفې کولو طریقه دا ده که یو انسان د ماښام د مانځه نه پس کوي، نو هغه له پکار دی چې په کوم اودس کې یې مونځ کړی وي، په همغه اودس کې دی په یو ځای باندې کښېني، د تحیات په شکل کې د قبلې طرف ته مخ کړي، ښه په سکون، اطمینان او په شوق سره دی دا وظیفه وکړي. د سورې قریش دی 100 پیرې ووایي، مخکې وروسته یې ته نه 3 کرته درود شریف هم وایي. او چې د کم دشمن نه ډېره زیاته یره وي، یعنی د بعضې کسان دشمنان هغه معلوم وي یا په چا باندې شک وي، د کم دشمن نه ډیره سخته یره وي چې دې ماته نقصان رسي، په تصور کې یعنی هسې په خیال کې ځان ته هغه دشمن حاضر کا او د هغه طرف ته په خیال کې شک وکړه یا کف وکړه، خدا به 100 پیرې کې روزانه انشاءالله چې د هغو د شر نه به هم محفوظ وي. لیکن که بل یو کس داسې چې تا ته نقصان رسي، نو هغه د شر نه به هم محفوظ وي، یعنی تا ته به هېڅ نقصان نه رسي. او بالکل همدغه طریقه را که یو انسان د ماښام نشي کولی، نو په همدغه طریقې سره د ماسخوتن لمانځه نه پس هم کولی شي. خو دې سره اخلاص شرط، اخلاص سره کوي انشاءالله چې الله جل شانه یوازې دشمن نه چې د انساني دشمن نه، یعنی هر قسم دشمن نه، د مار، لړم، د دغه رنګې د غل نه، یعنی د هر قسم هغه څیزونو نه چې تا ته په هغې باندې
تکلیف رسیږي لکه جنات وغیره د دې ټولو نه به د رب العالمین محفوظ ساتي. نو دونه زبردسته وظیفه د خپل خوم کولی شي او نور یاران دوستانو ټولو ته یې ښولی شي، هر څوک د دې نه پیدا غشتلی شي.